السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې هرکلی خوش آمدید درته وایم. نن چې زموږ کومه اسایمنټ دی هغه چپټر نمبر 13 electrostatics example 13.6 اوکې. example 13.6 کې تاسو ته وایي چې دوه کیپاسیټرز دي. د یو چې کومه کیپاسیټنس نمبر 1 دی دا دی 4 مایکرو فیراډ، بل دی 8 مایکرو فیراډ، او دا په پیرالل کې بل سره کنیکټډ دي. څنګه دي؟ پیرالل کې دا بل سره کنیکټډ دي. اوکې، اوس دلته چې کومه ایکسټرنل سورس ولټیج مونږ کنیکټ کړی دی هغه څه ولټ دی؟ ټیک شو، کومه چې تاسو ته دا ګیون دی. نو تاسو ته وایي چې کیلکولیټ د اکویولنٹ کیپاسیټنس او چارج آن ایچ کیپاسیټر دا معلومول دي. د ټول نه اول خو چې سولوشن ته راځو، نو لیټ سپوز ما سره یو کیپاسیټر دا دی، بل کیپاسیټر ما سره دا دی. اوکې، دا ما کنیکټ کړي دي په پیرالل کې، ټیک شو، او پوټنشل ډیفرنس سورس سره ما دا کنیکټ کړي دي پلس ماینس وی. دا C1 دی، دا C2 دی. اوس چې کومه د پیرالل کیپاسیټرز کنیکشن چې کومه دا او د لپاره موږ سره فارموله وه چې C equivalent is equal to C1 plus C2. ځکه چې یو ما سره دوه کیپاسیټرز دي، نو بس C1 plus C2 پورې سره عالم. اوس C1 تا سره 4 دی، C2 تا سره 8 دی. نو ګورئ C equivalent is equal to 4 plus 8، نو C equivalent is equal to 8 او 4 12 مایکرو فیراډ. اوکې، دا چې کومه تاسو سره ټوټل کیپاسیټنس راغلی. اوس پاتې شو د ولټیج خبره. نو په پیرالل کنیکشن کې که چېرته موږ د ولټیج ذکر وکړو، نو موږ ویل چې ولټیج سیم دی په دې کې، لکه V1 برابر دی د V2 او دا د V برابر شو، نو دا څومره دا 100 ولټ دی. خو چارج په دې کې ډیفرنٹ دی. نو Q is equal to CV موږ سره وکنه، نو Q1 is equal to C1V. نو Q1 is equal to C1 تا سره څومره دی؟ C1 تا سره 4 مایکرو فیراډ دی، نو 4 انټو دا تا سره 100 دی، نو Q1 تا سره راغی 400 مایکرو کولم، او Q2 is equal to C2V. نو دا په خپله کلکولیټ کې C2 تا سره 8 دی او 100، نو 800 مایکرو کولم به تا سره راشي. نو دا اصل کې د سره لپاره کلکولیشن و، د پیرالل کنیکشن دپاره همدا ایزي کلکولیشن و.